دا زمونږ شان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ شان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ شان، دا زمونږ شان. Grenville Public School Grenville Public School خلقا د انور سپوږمۍ په شان دی، دا زمونږ شان دی، دا زمونږ شان دی. رب راکړي کامیابی، رب راکړي کامیابی، رب راکړي کامیابی رب راکړي کامیابی، رب راکړي کامیابی، رب راکړي کامیابی. اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی. Grenville Public School خلقا د انور سپوږمۍ په شان دی، دا زمونږ شان دی، دا زمونږ شان دی. رب راکړي کامیابی، رب راکړي ترقی. اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی کنه، دا زمونږ ارمان دی کنه. ماشومان لکه ګلونه خلق وایي سبقونه، استادان یې ټولالونه، دوی کوي ډېر محنتونه، استادان یې ټولالونه، دوی کوي ډېر محنتونه، دوی کوي ډېر محنتونه. رحمت سر یہ ډیر زلیږي اے پشان ماهیتا باندې، دا زمونږ شان دی، دا زمونږ شان دی کنه. Grenville Public School Grenville Public School خلق د انور سپوږمۍ په شان دی، دا زمونږ شان دی، دا زمونږ شان دی. رب راکړي کامیابی، اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی. رب راکړي کامیابی، رب راکړي ترقی. اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی کنه. څوک چې شي داخل نو مستقبل پکې کامران کړي، ډاکټران انجینیران تینا وتلې په خشان دي، ډاکټران انجینیران تینا وتلې په خشان دي. دا زکا چې حمید سرکړه ولې ور سزان دی، دا زمون کاروان دی، دا زمون کاروان دی. Grenville Public School خلقا د انور سپوږمۍ په شان دی، دا زمونږ شان دی، دا زمونږ شان دی. رب راکړي کامیابی، رب راکړي کامیابی. اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی. رب راکړي ترقی. اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی کنه. الله درکړي لوړ خیالات دي، همې درکړي کمالات دي، بل یې د دین دغه خدمات دي، دغه یې څومره احسانات دي، دغه یې څومره احسانات دي. ربا عمر ورله ورکړي، ربا عمر ورله ورکړي. دا زمونږ خونې رور جان دی، پیغمبر په لار روان دی، پیغمبر په لار روان دی. Grenville Public School خلقا د انور سپوږمۍ په شان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی. رب راکړي کامیابی، اے خلق مشن مو روان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی، دا زمونږ ارمان دی کنه.
دگل سیکشن دی مبارک شا رب دی ہر چا کلی رہبر کا نازیا کرم درتا دعا کلی رب دی ہر چا بندی برکا رب دی ہر چا بندی برکا دگل سیکشن دی مبارک شا رب دی ہر چا کلی رہبر کا نازیا کرم نازیا کرم نازیا کرم درتا دعا کلی رب دی ہر چا بندی برکا رب دی ہر چا بندی برکا عبید اللہ لجنت ورکڑی چپری خود دس زوان دے دیر زیاد قدر دان دے دیر زیاد قدر دان دے دیر زیاد قدر دان دے کنا گرینویلی پبلک سکول خلقا دنور سکوک میں پشان دے دا زمانگ شان دے دا زمانگ شان دے ربا راکڑی کامیابی ربا راکڑی ترقی ربا راکڑی ترقی اے خلق مشن موروان دے دا زمانگ رمان دے دا زمانگ رمان دے دا زمانگ رمان دے دا زمانگ رمان دے خدمت دا خلقو اکڑا اے سردار تا توایم اللہ پہ ملاوی گی زکا شہر کی دستایم اللہ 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 پہ ملاوی گی زکا شہر کی دستایم گرینویلی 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 اے رمضان دا شلو کالو را روان دے دادر بیسان دے دادر بیسان دے گرینویلی پبلک سکول گرینویلی پبلک سکول خلقا دنور سکول میں پشان دے دا زمانگ شان دے دا زمانگ شان دے ربا راکڑی کامیابی اے خلقا مشن موروان دے دا زمانگ رمان دے دا زمانگ رمان دے ربا راکڑی ترقی اے خلقا مشن موروان دے دا زمانگ رمان دے دا زمانگ رمان دے دا زمانگ رمان دے دا خکولی ترانا ریکارڈ کلی شوا پا دیر خوگ آواز دا جناب ناتخوان حماد الرحمن احسنی دا سی خکولی فرمائشی نظمونو ریکارڈ کولو او جوڑولو دا پارا دا رابطے نمبر یہ مہی روئی 0336-316-7936 او دویم نمبر دے 0312-9427